په دې ټاپک کې موږ خبرې کوو چې موږ څنګه د یو اس مارکیټ نه پروډکټ سورس کولی شو. هغې لپاره موږ استعمالو هولسیل سنټرل. دا زما په مخ کې کوم ویب سایټ چې دی wholesaleCentral.com. دا چې کله تاسو ویزټ کوئ نو دلته تاسو کتلی شئ چې دلته امازون FBA سپلایرز دي، بیا ډیفرنٹ ډراپ شپینګ، الکترانکس یا پرفیوم، جولري وغیره چې څومره کیټګریز دي نو هغه دلته دي. دلته چې کله موږ پروډکټ یعنی ریسرچ هم کولی شو، موږ کتلی شو چې کوم سپلایرز دلته شته دي. موږ په دې ځای کې امازون FBA سپلایرز چې دا به چک کو، ځکه چې موږ چې پروډکټس خرڅو نو افکورس هغه امازون FBA دي موستلی. نو په دې کې موږ دا ټول کتلی شو د دو ډیفرنٹ کیټګریز دي، ډیفرنٹ کیټګری منته چې نو کار کوي. لیټ سپوز دا فرست کیټګری دا موږ به دا سرچ کو چې دې کې څه پروډکټس دي او هغې اپرچونیټي په امازون کې څنګه ده. دلته موږ پروډکټ ګورو، لیټ سپوز کچن پروډکټ ګورو، دلته دا کیټګریز ورکړي دي. په هغې کې موږ سره فرست پیج باندې ملټیپل پروډکټس دي. موږ صرف دا انډرسټینډ کوو چې دا ریسرچ موږ څنګه کولی شو. بیا چې موږ کله ریسرچ کوو نو موږ پروډکټ فایند کوو چې هغه موږ په امازون خرڅولی شو یا نه شو خرڅولی، د هغې سیل او د هغې رینکینګ او د هغې ریویوز وغیره باره کې موږ دې ځای نه کتلی شو. لیټ سپوز دا یو پروډکټ دی، زه دا اوپن کوم او دې سره سره په دې ټاپک کې کوم چې د امازون ریوینیو کیلکولیټر دی د هغې استعمال موږ څنګه کولی شو، کوم چې FBA کیلکولیټر دی چې څنګه موږ دا معلومولی شو چې دا پروډکټ په دې پرایس باندې خرڅېږي، په دې پروډکټ پرایس میلاویږي، نو د FBA فیس یا د امازون فیس یا سټوریج کاسټ یا فلفلمنټ کاسټ چې څومره دي هغه چې دی ډیډکټ شي نو موږ ته څومره پروفټ په هغې کې میلاویږي. لیټ سپوز چې دا یو پروډکټ دی کې اوپن کومه جسټ فار ایگزامپل. دلته موږ کتلی شو چې دا وایي چې دا پروډکټ په کوم کوم ځای کې اویلیبل دی، په کوم مارکیټ پلیس باندې. خو زموږ کنسرن چې دی هغه امازون سره دی نو موږ به امازون باندې کلیک کړو چې هلته موږ دا پروډکټ ووینو. دلته دا پروډکټ چې دی دا په $18 باندې خرڅېږي. نو موږ به واپس راشو دې ویب سایټ ته وګورو چې دا پروډکټ میلاویږي په څو باندې. دلته موږ کتلی شو دا یونټ کاسټ چې دی $7.25 دی د دې، یعنی ټوټل کاسټ شپینګ کاسټ او هر څه سره چې دی مطلب د دې ټوټل دا کاسټ راځي او منیمم چارج پیسز چې دي نو مطلب هغه 168 پکار دي 68 او سب ټوټل چې دی هغه $1,218. دی ریسرچ سره تاسو دا معلومېدی شي چې لیټ سپوز په امازون باندې FBA پروډکټ لانچ کولو باندې څومره انویسټمنټ راځي، نو هغه تاسو منیمم هم کتلی شئ خپل ریسرچ دوران کې او میکسیمم هم کتلی شئ چې څومره کوانټیټي د کوم پروډکټ درکار ده اخیستو دپاره او په هغې باندې انویسټمنټ څومره راځي. دې کیس کې $7.85 چې دی هغه د دې پروډکټ کاسټ دی. موږ به راشو وګورو چې آیا دا پروډکټ چې دی نورو حوالې سره څنګه دی. دلته لپاره که تاسو وګورئ جنګل سکاوټ چې د دې کوم سکینینګ کړی دی په هغې کې د دې ډیلي سیل 4 یونټس دي، منتلی سیل چې دی هغه 90 یونټس دي. دلته که لاندې موږ وګورو نو دا آلموسټ چې د 5 کسان دا پروډکټ خرڅوي. نو د څومره کسان خرڅوي هغې حوالې سره خو دا خبره هغه حد پورې ټیک ده. بیا 4.54 د دې ریټینګ دی، 4001 په دې باندې ریویوز دي او د دې پروډکټ چې نور کوم یعنی کرایټیریا ده هغه خو ټیک ده، خو د دې پر منث څو یونټ سیل کېږي هغه 90 دي ویچ از ویری لو. 5 کسانو دپاره هغه ډېر لو دي. نو موږ به بل یو پروډکټ چې دی هغه به موږ سرچ کړو دلته او به ګورو چې موږ ته بل داسې پروډکټ میلاویدی شي چې موږ د هغې زموږ په کرایټیریا باندې هغه تېروتی شي او موږ چې دی نو مطلب هغه کنسیډر کولی شو چې موږ د هغې باندې فردر ریسرچ جاري وساتو. موږ به دا پروډکټ چیک کو او به ګورو چې دا پروډکټ په څو باندې خرڅېږي او د دې سیل څو دی. دلته موږ کتلی شو په جنګل سکاوټ کې کله چې موږ سره د جنګل سکاوټ ایکسټینشن وي نو ایکسټینشن په تھرو موږ کتلی شو چې د دې منتلی سیل چې دی هغه $69 دی. موږ داسې پروډکټ ګورو چې د هغې منتلی سیل چې دی هغه ایټلیسټ یعنی 300 یونټس وي چې هغه موږ ته پروفټ راکولی شي. دا کوم ایکسپیرینس چې تاسو ته مخې ته راځي په دې کې ډېر پروډکټ دي په هغې کې نقصان کېږي، په دې کې ډېر پروډکټ دي چې هغې کې مارجن ډېر کم دی او دغه وجه ده چې دغه د دې بزنس ریالټي ده چې په دې کې کمپیټیشن هم دی او په دې کې هارډ ورک هم دی. ته به چې دی کوشش به کوې چې تا ته داسې یو پروډکټ میلاو شي چې هغه تا ته پروفټ راکولی شي. د دې چې کوم کاسټ دی هغه دی $58. نو موږ به اول چونکې د دې نوره کرایټیریا چې ده هغه ټیک ده
دا یو کس خرڅي او د دې کوم پروفیټ مارجن چې دی مطلب هغه موږ چیک کو هغه زموږ په کرایټیریا باندې راتله نو موږ بیا کته شو دې کې تاسو ګورئ په دې کې نیټ مارجن چې دی 17% دی ریټرن اف انویسټمنٹ 32% دی نیټ پروفیټ چې دی هغه پکې $18 دی یعنی ته $58 په یو یونټ باندې لګای او ته یعنی $18 جوړای نو دا کوم پروډکټ چې دی یعنی د دې دا معلومول چې په د دې اف بی ای فی سودی او د دې نیټ مارجن څه دی هغه ته داسې معلومول شي چې کله ته دلته په هولسیل سنټرل باندې وګوري چې کوم سپلایر دا پروډکټ خرڅي نو هغه به یو تاسو دلته وایي چې بھائی د دې یونټ سو اویلیبل دي مینیمم یونټ آرډر څه دی یونټ کاست څه دی سب ټوټل څه دی او اسټیمیټډ پر یونټ کاست چې دی هغه څه دی کله چې دا تاسو پته ولګي نو دا انفارمیشن ته راوړل شي او دلته په دې کې لګول شي کته سره دلته لیټ سپوز جنگل سکاوټ ایکسټنشن چې دی هغه تاسو نه وي تاسو جنگل سکاوټ نه وي نو بیا ته فری اسټیمیټر استعمالول شي هغه ته داسې استعمالول شي چې ته د دې پروډکټ کوم اس آی ان چې دی هغه ته ورکول شي د امازون سیل اسټیمیټر کې مطلب دا فری هم دی مطلب که تاسو سبسکرپشن نه وي نو دا سیم کوم د دې دغه چې دی لینک چې دی فری اسټیمیټر هغه تاسو ته په لینک دغه کوم را کومه لاندې په ډسکرپشن کې او تاسو یعنی لیټ سپوز خپل جنگل سکاوټ سبسکرپشن نه اغسته او په هولسیل سنټرل باندې ریسرچ کوئ نو تاسو هغه ځنه دا انفارمیشن دلته پټ کولای شئ د لیسټینګ نه دلته موږ سور کولای شو چې موږ دا کتلی شو چې د دې پروډکټ کیټګوري چې دا مطلب هغه څه ده نو کیټګوري به موږ د پروډکټ ډیټیل پیج ته لاړ شو ته وګورو چې د دې کیټګوري چې دا هغه کچن اینڈ ډاینینګ ده او د دې دغه چې دی رینکینګ چې دی هغه به دې ځنه موږ کاپی کو چې هغه 53000 سمثینګ دی نو هغه چې موږ دلته واچو رینکینګ د پروډکټ نو هغه کې خیال ودا کوي چې دا کومه کامه چې دا وته لړکوي دي ځنه چې انفارمیشن اکوریټ موږ تراشي دې ځکه موږ یې چل کوو چې دې ځکه موږ د پروډکټ اس آی ان چې دی هغه موږ دې ځنه کاپی کو او هغه اس آی ان چې دی هغه موږ دلته پیسټ کو دې ځنه موږ کیټګوري چې دا هغه چوز کو چې دا کیټګوري د سی شي دا کچن اینڈ ډاینینګ دا یونایټډ سټیټس چې دی دا د دې مطلب مارکیټ پلیس دی دلته موږ کیلکولیټ سیل وګورو چې د دې پروډکټ سیل څه دی دلته کوم وګورو د دې منثلی سیل چې دی هغه 122 یونټس پر منث دی یعنی دا هغه صورت کې دی چې کله موږ ته دې ځکه دا ایکسټنشن موږ دا سبسکرپشن موږ سره نه وي او موږ د جنگل سکاوټ فری اسټیمیټر چې دی هغه ټولز استعمالو او دې ځکه موږ ته د امازون فیس فولفلمنٹ کاست او د سټوریج پته لګي نو په دې انفارمیشن بنیاد باندې چې څومره مارجن موږ له پکار وي او پروډکټ کې چې موږ هغه خرڅول غواړو کنټیکټ فارم ته چلاړ شي ته دلته پیلټ فلای چې کوم کنټیکټ فارم دی هغه فل کولی شي او هغه سره کمیونیکیشن کولی شي چې زستا پروډکټ خرڅول غواړم او زستا د پروډکټ کې انټرېسټډ یم اگین کله چې موږ د ریسرچ خبره کول هغه ځکه موږ ایکسپلین کړو چې څنګه کمیونیکیشن کول پکار دي او د هغه کوم ډسکرپشن دی او کوم فارمیټ دی نو هغه به تاسو ډسکرپشن کې کتلی شئ او هغه تاسو ډاونلوډ کولی شئ او هغې نه لرن کولی شئ چې څنګه دا کمیونیکیشن کول پکار دي نو د یو ایس مارکیټ کې غټ هولسیلر چې دی هغه د هولسیل سنټرل چې هغه کې د سپلایر او انفارمیشن دی او کوم پروډکټ چې سپلایر خرڅي دغه شانتي که تاسو نور څومره پروډکټس یعنی مطلب چک کوئ یا څومره سپلایر دغه کوئ نو دغه یو طریقه ده چې هغه کوم انفارمیشن راکړي مینیمم یونټ کاست دی هغه لاړ شئ او د امازون چې کوم پروډکټ دی د هغې په پیج باندې د اف بی ای کیلکولیټر ایکسټنشن په تھرو باندې هغه انفارمیشن پټ کړئ نو هغه تاسو ته ریټرن اف انویسټمنټ او ریټرن اف نیټ مارجن او نیټ پروفیټ چې دی هغه انفارمیشن راکړي او په دغه انفارمیشن په صورت باندې تاسو ډیسایډ کولی شئ چې دا پروډکټ چې دی ماره خرڅول پکار دي یا نه دي رایټ سایډ ته ډراپ ډاون کې تاسو کتی شئ چې آیا دا پروډکټ چې دی څو کسان خرڅوي او دلته تاسو کتی شئ چې د دې باندې ریویو څو دي او د دې ریټینګ چې دی هغه څه دی